غازی د الله په لار کې جهاد کوونکی او حج کوونکی او عمره کوونکی وفد الله د میلمانه د الله دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم درچا میلمانه دی، د الله میلمانه دی. څنګه دعاهم فاجابوه، الله دوی راغوښتلی دي نو دوی ورغلی دي. الله راغوښتي دا مجاهد دی، جهاد له چا راغوښتی دی؟ الله راغوښتی. نو دا حج کوونکی حج کوونکی عمره کوونکی چا خواله ور روان دی؟ الله خواله ور روان دی، کنه الله یې منلی ده. واذن فی الناس بالحج یاتوک رجالا، ابراهیم الله ابراهیم علیه السلام ته وویل اعلانو که چېرې خلک راځي حج، نو ده خو د الله منلی ده روان دی. نو چې الله یې منلی ده روان دی، نو میلمه د چا شو؟ میلمه د الله شو. دا ګورې لوی وصف دی د حاجی او د معتمر دپاره او د غازی دپاره، چې دا میلمانه د چا دی؟ میلمانه د الله دی. و چې میلمانه د الله دی او الله دوی له دعوت ورکړی او دوی راغلی دي، نو الله سی چل کو وسألوه فأعطاهم. و چې دوی د الله نه کوم سوال کوي او کومه غوښتنه کوي، نو الله به ورله ورکوي. ولې به ورله ورکوي؟ میلمانه د الله ولې دي؟ الله راغوښتي دی، جواب دی. دا میلمانه د الله دي. ولې میلمانه؟ ځکه چې الله راغوښتي. نو چې الله راغوښتي دي، نو اوس ورله دعاګانې مقبلوي. نو د جهاد په دوران کې دعاګانې ښه قبلېږي. دا خو موږ په دغه تیر شوي فصل کې هم دا خبره ذکر کړه، موږ چې کوم ځایونه ذکر کول چلته دعاګانې ښه قبلېږي. جهاد تذکره پکې راغلې وه چې په میدان جهاد کې چې کله کافران او مسلمانان مخامخ شي، نو دې ټیم کې دعاګانې ښه قبلېږي. نو د غازي انسان دعاګانې په میدان جهاد کې ډېرې ښه قبلېږي. دغه شان د حاجي او د عمره کوونکي، الله اکبر. خو دلته هم زموږ کار څه خراب کړی؟ ویډیوګانو، تصویرانو، څه ناشنا فتنه راوتي. طواف کې روان دی ولای ویډیو، یعنی سړي له حیا نه ورځي چې دا د چا کور دی، چې دا د چا د کور په خوا کې زه ولاړم. په دې حالت ته وګوره، دې حرام ته، دې صادر ته، دې لنګ ته. ته خو ویل چې یا الله ما دنیا پرېښودې ده، دا لنګ او صادر موږ ولې واچوو؟ یعنی یا الله هر څه پرېښودې دي، ستا خواله لغړ توغړ لاغلي وو، خالی دغه صادر دی او دا لنګ دی، نورې سوم نشتې. تا خو د ځان سره پوره جاخه راوړی، ته څنګه وایې چې زه خالی راغلی؟ ها، د یو سړي ضرورت دی، درس کوي، بیان کوي، یو لوی شخصیت دی، فایدهمنه خبره کوي، صحیح شو. خو دا چې عام ده روان دي، دا کوم شخصیت دی؟ او مشکل داری چې موږ دې خلکو له هوا ورکوو. موږ له څنګه هوا ورکوو؟ ګورو یو، نور څه کوو؟ شرکو وي، نور څه کوو؟ کمنټونه پې کوو. مبارک شي، مبارک شي. او موږ له دعاګانې پکې وغواړه، هغو چې ځان له وغواړي که نه، څه دې کم وړی چې دې تا له دعاګانې غواړه؟ غریب سه دومره وخت دي چې ځان له وغواړي، خو په لایف کې مصروفه دی. طواف څلوېښت منټې، څلوېښت منټې دغه لایف چلیږي. یو ورځ مې د یو کس ویډیو داسې مخې ته راغله، نو دی اوس طواف کوي عمره کې او دا ویډیو کوي. او دې کسانو ته وایي، دا څوک چې دا ویډیو کوي، الله دې تاسو راولي، الله دې تاسو راولي، او ستاسو دې پکې الله نصیب وکړي. یعنې که پرېږده دا کیسې، ستا پکې الله نصیب کړی دی، ته دې فایده دالې او ته دوی ته دواګانې کوي. نو خپل عبادت خرابول چې دې دپاره چې، یعنې سړی به ماته دا وایي چې چا په نیت باندې شک مه کوه. صحیح ده، زه به شک نه کوم، خو چې سړی به خپله دلایل پیش کوي چې زما نیت ګډوډ دی، نو بیا زه څه ووایم؟ ضرورت څه دی چې ته دا ویډیو ورکوې یا تصویر؟ بس دوا کوي ولاړ به او تصویر به ته وبس. او بدي چې به کوم تصویر وویسته؟ خو د تصویر شوق دی چې تصویر پوره شي. نو ښځه خاوند، ما یو ورځ یو څو عربیان ولاړو، هغه ښځې خاوند له تصویر هم ویستو، هغه خاوند ښځې له ما وتي ویل الله بندګانو لږ حیا وکوي، د الله داسې ډېرې تصویران نه دي. دلته خلک الله ته اوښکې تویي، دلته خلک پریادونه کوي، دلته خلک جړاګانې کوي. نو که ډېر شوق ومي بهر ته وځي، که بې تصویرانو باسي او که څه کوي، خو داسې خو د دې نه دي.
نو دی عربو کی دا ډیر خصیفت تی چی که دوی دل نسیت وم نمانی خودتا تا شکریا ہوئی نو شکرنی ہوئی او جزاک اللہ خیر او خوشحال شو او زمانگا ایتا کدی داوی تا تیسی برگ برگ بگوری او زم پوه پوه نی زکت پوه ایتا دا کار رکو نو دا اللہ نیتا کرونا ویری را چی حج و مرکی پا دیکھ کسو کی لگیا چی یا بسی چلکی لکوس عزان ویلے کی زکر کوشش دا کم زما مقصد دانی چی کتاب ختم شی زما دا کتاب دا ختم دو سر کار نیشت زما کار دی سر دی چی پختانا اللہ آغا لاری ترواری کمالار چی دا قرآن و دا حدیث تبی توفیق اللہ باز ملگری مالی دلی دی ورونا لکوز دی پا حرم کی ناس تازان ویلے کی دا بویڈیو دی ویلی دا حرم ازان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کل موازین ازان کی فقولو مثل ما یقول تاسو آقا کلماتو وی چی سوکی وی موازنی وی چی ختم شو اللہم رب هذه الدعوة دا دعوة و پیغمبر درود وی پیغمبر بدل پا آخرت کی سپارش کی معمولی اجر دی خود دن دا طول فضیلتون بس کی لارو چی دے دا مدینی و دا مکی ازان خلکو ترا نقل کی اس کا ازان را نقل کول مقصدی نو دا ازانون پا اوڈیوگانو کی نیشتی اعلا ترین خدی حکومت جوڑ کری دکھا مزی دا خوال تا بکی دام دا چی زو الارو با گو رہا نو حیران بشی او اللہ کتا سوک پری دی چی یعنی کل زان با پتھے دا دی فتنی نا چی مانا سوک تصور ونا باسی سوک ویڈیو ونا کی دی حد پوری خبر رسے کری یو پھر ما چا تصور رو لگو ما تیو عمرد مبارک شو دا رسے مجھے دا سنگ پتے زو عمری رت رہے مائے سنگ یو تصویر ما تراولی حرم کی زنا سے وہ پتہیں چارا ان تصویر ویستے دمرا دا فتنہ دیرہ شوی دا چی تتیزان بچکے خو نا بچکے گی تھی دا غیر با دینو سلیس ترکیم سلور کی گی نجی دلتم گوریو علتم گوریو دلتم گوری دا اللہ پا کور کی سڑے ناسی سڑے ہو چی دا زان لشوی دا اللہ سر لگ تلاوت میں اکڑے سر دعا میں گوختے دا کٹی موبیل تصویر ہونا بس تصویر ہونا بس یعنی بعض با دی جماعت کی ماتوی تصویر ہونا بس تو دا اللہ کورو نہیں دلتا خلق عبادات کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دا حج کون کے عمر کون کے سدے دا اللہ میں علمہ دے دا میں علمہ چی دا اللہ نسخ وڑی اللہ والا ورکے وہ میں علمہ پا موبیلو کے مصروف ہے دے یا حج پا دوران کی پسکی مصروفہ دے خوب کی لکہ اس دے مینہ دا ورزی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ دے دا اولی ورزی دا خوراک ساک دا پزان خواہ مضبوط کمبل را چولے دا خیمہ کی پروت یا کم خواہ دی کئی پلانے را گلے دا کیلی نو پلانے را گلے دا گرسی لیدری بہتا سو کنا دا وخ وہ لگو دا اللہ پا عبادتو کی اللہ جمعہ لہ دی توفیق را کی